یو مولا زوی چرته تلو دغه سره ده هلکانو سره وی راځئ ښکار ته ای تللی دي نور څه ورته نه دي ملاو شوی ګیدړې ویشتی دی هلکانو ورته وی چې دا ګیدړ خو مردار دی هغه وی څوک وی چې مردار دی مولا زوی زه یم او حلال مردار تاسو پیژنئ حلال دی وی هلکه راځئ د بې خوځه چې پلار نه یې پوښتنه وکړو پلار لے راغلی دی ورته چې میاں جی ګیدړ حلال ہے هغه وی چې نه مردار ہے کون آکھنے کے حلال ہے وی چې تواڈا پتر نور جمال آکھنے کے ګیدړ حلال ہے وی جد نور جمال آکھنے تو پھر ٹھہرو میں کتاب ڈٹھاں چې نور جمال ویلی دی نورېږه چې زه کتاب وګورم نو کتاب راغسته خلق کینول یا غالکان ویلے سنو میاں کتاب نہ مسئلہ ہے کہ جتھے میاں نور جمال گدڑ شجر سب حلال نور جمال چی چرتئی التا گدڑان می دڑان توڑ رواج دکا چیز مازوئی ویلی نو نن معاملہ دا نور جمال پلاس کے دا کہ نور جمال ویلی چی ڈما گڑا کا نو رواشوا او کنور یو مولا زوی چرته تلو